بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله واصحابه ومن والاه. قدر منو لیدونکو او اوریدونکو، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. د اسلام د ستر پیغمبر محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم په پار څو مختصر عرایض لرم. دوستانو، نن چې د فرانسې جمهور رئیس ماکرون د اسلام د ستر پیغمبر صلی الله علیه و سلم د حیثیت او مقام پر رابطه باندې ناموجهه او د عقل او منطق څخه لري څرګندونې کړي، دا په داسې حال کې ده چې الله تعالی د ستر پیغمبر صلی الله علیه و سلم پر رابطه باندې په خپل پاک کلام کې فرمایي چې وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، ای پیغمبره، مونږ تا د ټول عالم لپاره رحمت لیږلی. په دې اساس جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم نه یوازې دا چې د انسانیت لپاره، بلکې د ټول بشریت لپاره، بلکې د حیوانات او جمادات لپاره رحمت را لېږل شوی دی، او عملا من په خپلو دینی ارشاداتو کې دا لولو چې کله یو حیوان رسول الله صلی الله علیه وسلم ته شکایت کوي، کله یو ونه، او کله هم په دې ترتیب. په دې اساس باندې د رسول الله صلی الله علیه وسلم وجود رحمت دی، د هغه دین رحمت دی، د هغه کړه وړه رحمت دی. دوستانو، د رسول الله صلی الله علیه وسلم پر رابطه باندې چې څوک معلومات نه لري، یا جاهل او نادان دی، او یا متعصب لیونی دی، د دې دواړو حالاتو نه خالی نه دی. ځکه څوک چې جاهل او نادان وي، هغه به دغه څرګندونې کوي، او یا هم هغه څوک چې هغه متعصب وي او لیونی وي، نو دغسې څرګندونې به کوي. په داسې حال کې چې غربي نړۍ ځان ته د تمدن او د ترقۍ او د اخلاقو مثال ورکوي، کاذب مثال ورکوي، په داسې حال کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دې نړۍ ته د علم روښنایي راوړې ده، هغه په خپل راتګ سره، په هغه دین سره چې دی نړۍ ته یې راوړی، د ټولو مظالمو او مفاسدو مخنیوی کړی. هغه په خپل ارشاداتو کې د حق او حقوقو خبره کړې. هغه ستر د حقوقو علمبردار دی، د هغه حقوقو چې نن دروغجنه غربي نړۍ د هغې ادعا کوي، که هغه د ماشومانو حقوق دی، که هغه د ښځو حقوق دی، او که د انسانیت حقوق دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم په داسې حال کې نړۍ ته راغی او د خلکو د حق او حقوقو د دفاع لپاره کار پیل کړ چې ټوله نړۍ په جهالت کې ژوند تیراوه. هغه عدالت دې نړۍ ته راوړ، هغه اخوت او ورورولي، هغه مساوات او عدالت نړۍ ته په میراث باندې پریښود. هغه صلی الله علیه وسلم د ظالم مخه ونیوله، هغه د خلکو ترمنځ د باور د فضا د رامنځته کېدو لپاره هلې ځلې وکړلې. متاسفانه هغه کسان چې د دغه ستر شخصیت پر رابطه باندې کافی معلومات نه لري، نو دغه ډول څرګندونې کوي چې له حقایقو څخه لري دي. دا کسان دې په دې پوه شي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم حیثیت، مقام او دغه ځایګاه هیڅوک په هیڅ ډول باندې په دغسې کلماتو باندې نشي کمولی، بلکې ورځ تر ورځې رسول الله صلی الله علیه وسلم د خلکو په زړونو کې ځای پیدا کوي.
ورځ تر ورځې د هغه دین د خلکو په منځ کې ځای پیدا کوي او په دې ترتیب باندې د رسول الله صلی الله علیه وسلم وجاهت په نړۍ کې ډیریږي. ماکرون نه یوازې دا چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د شخصیت په رابطه یې سندي ویلي، بلکې هغه د خپل ملت توهین کړی، د هغه کسانو توهین یې کړی چې د مسلمان په توګه د هغه په ملک کې اوسیږي. هغه د خپل شخصیت په رابطه باندې خپل ضعیف تصور نړۍ ته وړاندې کړی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم له دې ټولو ستر دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم نړۍ ته داسې پیغام راوړی دی چې نړۍ باید د هغې احسان منده اوسیږي. نړۍ باید د رسول الله صلی الله علیه وسلم د اخلاقو، د کردارو، د کړنو داسې تقدیر وکړي چې یوازینی شخصیت په نړۍ کې تیر شوی دی چې هغه رښتینی پیغام او په واقعي توګه یې د خلکو د خدمت لپاره داسې مجالونه پرانستی دي چې تر ننه پورې نړۍ پر هغې افتخار کوي. موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم پر ساحت باندې د ماکرون د دې ناوړه څرګندونو په کلکو ټکو غندنه کوو. مسلمان ولسته او اسلامی امت ته د بیدارېدو غږ کوو، تر څو اسلامي هیوادونه یو د بل تر څنګ ودرېږي، اسلامی امت یو د بل تر څنګ ودرېږي او مسلمانان په یو آواز د خپل دین، د خپل شریعت، د خپلو مقدساتو او د خپل پیغمبر نه په دفاع کې هر راز قربانۍ ته چمتو اوسیږي. دا د ایمان غوښتنه ده چې هر مسلمان باید د خپل پیغمبر نه په دفاع کې هر راز قربانۍ ته آماده اوسیږي. او په دې حکله چې مسلمانان هر څه کوي، د دې ټولو عواقب مسئولیت د ماکرون او د هغه په شان د نااهله انسانانو په غاړه باندې پروت دی. الله تعالی باعزته دی، د هغه پیغمبر باعزته دی، مسلمانان باعزته دي. هیڅوک نشي کولی چې زموږ مقدساتو ته توهین وکړي. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. برحمتك يا أرحم الراحمين. و ترى جز رحمتي برای جهانيان نفرستاديم.